लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह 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 लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह। चले नन सिर्फ ददे मख की नूर पकी सम नूर शुरू उनको इजाजत राखो नन पता न लगी कि बबरे ना सब मसला पे खशवा सो तो हुक्मरानान नो पखेटा के दल रागे सो वजह वश हां दत्त खो चले मरकजी कायदीन राजी दत्त खो शेर सरहद राजी दत्त खो बमू वाली बमबारी की बमू बचरेगा चरत बकाल अल्लाह काल रसूल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इजहार वकीगी हक बयानी की अमू जे इस्लाम खिलाफ कम साजिशों ने करी दी द दिन खिलाफ कम साजिशों ने करी दी द उलमाए किराम खिलाफ कम साजिशों ने करी दी पनामो सिर सालत बानी हमले करी दी बखत में नबूवत में हमले करी खबर कौम तो बयानी की दास ने जमुंगा जमुंगा जामी उज जमुंगा चलेगा हक ने खल्क तरफ खारिश लागू पखेटा के दन रागे द इस्लामाबाद न पीर से तजरा डायरेक्टर से दीफाया डायरेक्टर चबागे के दे सकार ने बागी में पीर से तरेंगे को चता से मेरा इबारा करम ता प्रोग्राम तासो कैंसिल कई मा ता कानून रागल डीएसपी से चलेगा कानून को लोबिया लगने बात एसी असिस्टेंट एसी बखबर रागे डीएसपी से रागे तास दा प्रोग्राम कैंसिल कई हमारे नंदर जमात जनाजा दे जनु चते देशी जमाना कारकुनान जनाजे दे जनु चते देशी खुदा स्टेज खुदा कुर्सी दे जनु चते दे देना पार मुंग खबर मुंग मशरान मुंग तारीख है वो दे मशरान कुर्बानी और कड़ी दी मशरान विनी तो कड़ी दी इस्लाम ने करार से दे द इस्लाम दास बकब शब्द ने रर से दे कि इमाम अहमद बिन हंबल से पमला बनी कोड़े नयो कोड़े लेन मुंग कुरान और इस्लाम के पेज अंदर खत्म नबूवत जिंदाबाद आज़मुई ओ खत्म नबूवत जिंदाबाद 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 आज़मुई ईमान दे खत्म नबूवत जिंदाबाद आज़मुई ईमान दे खत्म नबूवत दीन की आवाजों को दबाने की कोशिश करने वाले हुक्मरानों इस मुआशरे में बेहयाई को फरोग देते हुए इस्लाम के रास्ते रोकते हुए हमारी आवाजों को दबाने की कोशिश करने वालों याद रखना तुमसे पहले बड़े बड़े हुक्मरान आए यहाँ यजीद भी आया यहाँ निमरूद भी आया फिरौन भी आया इस धरती पे हलाकू और चंगेज भी बसते रहे बर्रे सगीर में अंग्रेज भी आया आज उनका नाम और निशान नहीं है बल्ले तीर नून की बातें करने वालों ये सारी चीजें किस्सा पारी ना बन जाएंगी नाम जिंदा रहेगा या मेरे खुदा का रहेगा या उसके फजल से उसके मुस्तफा का रह जाएगा ये मैं बताना चाहता हूँ जिम्मेदार इदारों तक पैगाम पहुँचाना चाहता हूँ और यहाँ की मकामी इंतजामिया को कहना चाहता हूँ सुनिए सुनिए ये हुकूमतें सदा नहीं रहने वाली कभी नवाज शरीफ भी समझता था मैंने नहीं उतरना आज वो जेल की सलाखों में सड़ रहा है खान भी सदा नहीं रहेगा अल्लाह के बंदो आपने यही रहना है हमने यही रहना है जिस कुर्सी पे एसी साहब आप बैठे हो जिस कुर्सी पे एसएचओ साहब आप बैठे हो आपके लिए बल्ले तीर नून करें वाले एक जैसे होने चाहिए क्योंकि आपको ये कुर्सी हजरत फारूक आजम ने दी है आपके लिए पुलिस का महकमा बनाने वाले हजरत उमर ने ये कानून बताया है सामने आने वाले का ओहदा नहीं देखा जाता सामने से आने वाले का उसकी बात सुनी जाती है हक का साथ दिया जाता है ये आपकी जिम्मेदारी है इसको देखो तो सही है ये 5 साल 4 साल के लिए आने वालों की खातिर कभी ऐसा फैसला न करना कि तुम्हें अपनी कलम का जवाब अल्लाह के सामने देना पड़े ऐसा ना हो कि बाद में पछताना पड़े मैं कहना चाहता हूँ ओ हुक्मरानों गैरों को चाय पिला के वापस भेजने के आर्डर देने वालों और हमारी पुलिस हमारी फौज को हमारे सामने बंदूकें दे के भेजने वालों
भाइयों को भाइयों से लड़वाने वालों, ये याद रखना तुम्हारा नाम नहीं रहेगा, मुस्तफ़ा की इज्जत और नामूस का आलम सदा बुलंद रह जाएगा। बाकी जितने लोग बैठे हो ये लिख लो अपने दिल की तख्ती पे कि आज यहाँ पे अय्यद साहब हो ये अकेले नहीं है, हजरत अल्लामा नूर मोहम्मद नूरानी हो ये अकेले नहीं है, पीर तरीकत जनाब ताज मोहम्मद साहब हो ये अकेले नहीं है, कि अमीर केपी के डॉक्टर शफीक अमीनी साहब हो ये अकेले नहीं है, यहाँ पे जनाब अल्लामा मोहम्मद रजा खान साहब हो अकेले नहीं है। पठानों का बच्चा बच्चा, जवान जवान, बूढ़ा बूढ़ा, हत्ता के खैबर से कराची तक, क्या मुहाजिर, क्या पठान, क्या बलोच आका की नामूस और इज्जत की खातिर मैदान अमल में है। कहते हैं सारी चीजें बाद में है, हुजूर की इज्जत सबसे पहले है। और अगर तुमने हमें आजमाना है, तुमने हमें आजमा के देख भी लिया, अगर मजीद कोई शौक है फिर भी करके देख लो, हमारी रूह भी निकलेगी। वल्लाह तुम्हें पठानों से लेके सरेकियों, पंजाबियों, सिंधियों तक, बलोचियों और मुहाजिरों तक जनाब आला यही सदा आएगी। अगर तर्जमा मैं पश्तो में करूं तो सारे यही कहते नजर आएंगे कि या रसूल आज़म तन मन लता कुर्बान शाह। या रसूल अल्लाह, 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 या रसूल अल्लाह। तरक्तु फीकुम अमरैन किताब अल्लाह व सुन्नती, मां पतासु के दुआ उमूर फातिह वलू, यौद अल्लाह जल्ल शानुहु किताब और बल सुन्नतो, तरसो पोर जतासु पदे माने मंगुल लगौली, नुतासु बहर गिर बेलारे और गुमराह नसे। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दातोल हर समख के चुमरा पूरी दीन पर हवाले सरा, चूंकि वक्त दुमरा नवी मुख्तसर भी दीन पर हवाले सरा दुनिया मख के चुमरा पूरे रवाना दा और सो पूरे दुनिया आबाद आई। रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे हर दौर मुताबिक दागे पेश गोया निकली दी। कपचा खलेगी और कला खलेगी, खबर हकीकत ची सही आगे पठवर जुर्म दे। पदे बुनियाद बाने जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैहि दा खबर में कम क्यों चाहिए साहब दा पता पम पूरे वो तफला वो तफल न कोमा। जलालुद्दीन सयूती रहमतुल्लाह अलैहि पदगफल किताब खसाइस कुबरा के जिक्र गई कि दो किस्म खलक जहाँ जहन्नम दी। यो किस्म खलक अग जनाना चागी कासियातुन आरियातुन माइलातुन ममीलातुन रऊसुहुन्ना का अस्नामिल इबली। यो अग किस्म जनाना चली जामी अगुस्ती और सरद जामो अगुस्तुरा पर बंदी नरे जामे चिपाई की वजूद कारी, नरे लो बटरी पसरी चिपाई की दस्तर विख्तकारी कासियातुन आरियातुन जामे में अगुस्ती खुसरद जामो अगुस्तुना आरियातुन दाबा पर बंदी माइलातुन ममीलातुन दी खलक जान तमाइला कई दी तब खलक माइला कई शवई और ऊसुहुन्ना का अस्नामिल इबली
د دې سرونه به داسې لکه د اوښ قربان. او دویم قسم هغه خلک دی چې هغوی به د حکومت په دغه باندې په عهدو باندې به ډنډې به ورسره او د خلکو په خلکو باندې به ظلم باندې کوي. ډنډې به ورسره او د هغه ډنډو په وجه باندې د عهدې په وجه باندې په خلکو باندې ظلم کوي ظالمان وایي. دا دوه قسمه خلک دا جهنم یعنی. جلال الدین سیوطي رحمت الله علیه هغه خصائص کبرا کې په واشګاب الفاظ باندې دا نقل کړی. رسول الله والسلام ته دنیا تر قیامت پورې چې څومره پورې حدیث مبارکه کې راځي. عبد الله بن عمر راوی د حدیث دی. دا حدیث دغه جلال الدین سیوطي عمره نقل کړی. دا کنز العمال عمره نقل کړی. دا نسیم الریاض عمره نقل کړی. نور عمره کتابونو هغه د سیرت را نقل کړی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ارشاد فرمایي چې الله تعالی جل شانه ما ته دا دنیا راوچته کړې ده او په دې کې چې تر قیامت پورې څه کېدونکي زه هغې ته داسې ګورم لکه د خپل ورغو ته چې ګورم. زه په هغې بنیاد باندې پیشګویانې ورکړي څوک چې څه قسمه وي او څوک څه قسمه کردار کوونکی هغه مخکې رسول الله صلی الله علیه وسلم ذکر کړي. زما او ستا دپاره یو چې موږ او تاسو د الله تعالی حکم خو دی د دغې حکم باندې چا عمل کړی دی د هغه عمل کولو په بنیاد باندې زما او ستا دپاره هغه عین دی. زما او ستا دپاره هغه دستور دی. زما او ستا دپاره هغه د تللو لار ده. من عزتمندو چاپیر چم باندې یو عجیبه کشمکش دی یو عجیبه کیفیت دی. 23 مارچ دی 23 مارچ ورځ دا چې په دې ورځ باندې د پاکستان قرارداد منظور شوی دی. قرارداد پاکستان پیش شوی دی 1940 کې. نن 23 مارچ باندې په ټول ملک کې ځای په ځای باندې د آتش بازۍ پروګرامونه دي. 23 مارچ باندې په ټول وطن کې ځای په ځای باندې د ناچ ګانې پروګرامونه دي. محفلونه هغه چې کوم دی سجاو شوي دي. ملي نغمې خلک وایي هغې کې که ښځې وي که سړي وي هغې لګیا دي او زموږ د خوشحالي منظور 23 مارچ منظور موږ څه کوو. موږ په دې ورځ باندې پاکستان قرارداد پیش شوی. د پاکستان یو تاریخي ورځ ده. هغې دپاره هغې ته هېڅ تکلیف نشته هېڅ روکټوک نشته. حالانکہ پاکستان بنیاد جگون لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ مگر کوم خلقو در اسلام آواز بو پتو پاکستان د خپل مقصد طرف تا د بوتلو د پارا په عوامو کې آگاهی راوستا پاکستان دې د پارا نو جوړ شوی چې په دې کې بعد فسق او فجور بازار ګرمي. پاکستان دې د پارا نو جوړ شوی چې دې کې به اسلامي اقدار پر توخي کیږي. پاکستان دې د پارا نو جوړ شوی چې اسلامي اقدار مذاق دوړاوي. پاکستان دې د پاره نو جوړ شوی چې یو سړی باندې کراچۍ په ځمکه باندې اعلان وایي چې پاکستان کې چې لوب ورانه ده د نکاح د لاس ورانه ده. باوجود د هغې به هغه ته نه څوک دا وایي چې یاره تا باندې تا د اسلامي قوانینو سریعام د اسلامي اقدارو د حضور د سنتو مذاق وړاو کړه د مسلمانانو په وطن کې. لہذا تا باندې نیشنل اکشن پلان لاګو کیږي او ته به چې کوم دی د دې سزا خورې. نیشنل اکشن پلان هغې دپاره نشته. نیشنل اکشن پلان چا دپاره دی چې چا د حضور د عزت او د ناموس ناره ووایي چې چا داسې قال الله قال رسول بیان کړ. جیل کے عزت مندو آغا خلق پراتا دی 30-40 ہزار کارکنان جیلو خوڑو پسو خوڑو تاسو سوائے دی ملک دو ٹکڑے کڑے تاسو سوائے دی خلا کڑے وا دی ڈاکا کڑے وا دوی چکم دے زدی ملک و قوم خلاف سغتاری کڑے وا دوی انڈیا سر ملو شروع دی درا سر ملو شروع
या دوی د امریکې د CIA سره ملو شوي یا دوی د اسرائیل د راو د موساد سره ملو شوي نه عزتمندو هیڅ خبرم نه وه د دوی صرف او صرف ګناه دا وه چې دوی د حضور د عزت خبره کړې وه دوی د حضور د ناموس خبره کړې وه د دې نعره دا وه چې پاکستان کا مطلب کیا لا اله الا الله دوی د حضور د ختم نبوت خبره کړې وه په دغې وجه باندې جیل هم چې کم دی وخوړه په دغه وجه باندې روزانه د پرچو مقابله هم کوي روزانه په بنیاد باندې پرچې کټ کیږي د دهشتګردۍ دفات هم کټ کیږي خدا د الله کرم دی دا د الله خاص مهرباني ده چې تحریک الحمدلله د دغې وجې نه میدان نه یو انچ هم نه دی رسته شوی چې کومې اول موقف و څلور میاشتې بعد هم دی او انشاءالله بعد دپاره به هم وي په جیل کې به هم خلکو کتل وی به داسې لیوني په لومړني ځل باندې ولیدل چې په کوم جرم کې راغلي دي اوس هم په هغې جرم باندې فخر کوي مې فخر پې ځکه کوي چې تا نه به تپوس وشو ته څه کې راغلې چا به وی ما غلا کړې ده چا به وی ما ډاکه ورځولې وه چا به وی ما چې کوم دی قتل کړی چا به وی ما فلانې زخمي کړی چا به وی ما ګاډي پټ کړی چا به وی زه چا کور ته وړېدلی چا به وی ما موټر سایکل او چرګه پټ کړې وه چې کله به لبیک والا نه تپوس وشو ته په څه کې راغلې لبیک والا به پاس کا غړی باندې وې ما په خپل نبي باندې دقت کړی ځکه راغلی ده دا جرم وي نو دا جرم مونږ ته هر وخت په بوللی زه د ATC عدالت کې د دهشتګردۍ عدالت کې جج ته پیش کړم جج ما ته ویل دي تا پسې ډېر څه لیکلي دي ما ته خو پته نشته چې ما پسې څه لیکلي دي هغه ما ته ویل چې تاسو تپوسونه کوم واقعي تا دا کار کړی دی مې جی بسم الله هغه ما ته دي دا لیکلي چې ته د سپریم کورټ فیصله د هغې پسې خبرې کوې سرعام یې کوې مې خو زما د ایمان عقیده ده اوس سره وایم بیا هم وایم چې دغه فیصله مونږ تر قیامته پورې نشو تسلیمولی د حضور د عزت سودا شوې ده زه څنګه تسلیم کړم که دغه جرم وي نو دا جرم زه اوس هم قبلوم بیا قبلوم د ژوند په هر حساب یې قبلوم که دا جرم یې اوس به هم کوم شموزو کې به هم کوم په منګوره کې به هم دا جرم کوم سوات کې به هم کوم پیر کې به هم کوم دا جرم چارسده کې به هم دا جرم کوم په جیل کې دننه به هم کوم د جیل نه بهر به هم کوم او حتی چې تما تا تختیدار چې کوم دی ما ته دا رسۍ برابره کې رسۍ به په مرۍ کې دا جرم به کوو انشاءالله تعالی مونږ ته خپل اسلاف ویلي دي چې د حضور د عزت خبره راشي بیا شب نه کېږي مونږ ته خپل اسلاف ویلي دي چې هلته حکمتونه نه چلېږي مونږ ته خپل اسلاف ویلي دي چې د حضور د عزت خبره راشي د پان صاحب پړې ښکلوه جیل څه څیز دی تکلیفونه او پرچې څه څیزونه دي نن چې ما د نوراني صاحب خبرې واورېدې زما زړه دومره غټ شو ما لا چې کوم دی الحمدلله ما ته فخر دی په دغسې مزېدار او اخلاص والا استقامت والا مخلصینو علماو ملګرو باندې څوک الحمدلله په یو میدان کې د حضور د عزت خبره چې راغله وکړه سره د دنیا خبرې موږ به څو قدمه شاته هم واخلو وکړه ته د دنیا د مفاد یو خبره وکړه کور کلي کې سب هم درته پرېږدو وکړه ته د خپل ځان دپاره چې دا ستا د ذات خبره ده موږ به رستو شو چې څنګه ته وایې هغسې به وکړو چې زما د حضور د عزت او ناموس خبره وي هغې کې رستو کېدل شته دی نه هغې کې مداهنت شته دی نه زمونږ اسلافو چرې په دې کې مداهنت کړی دی بلکې چې د حضور د عزت خبره براغلا میدان کې به ولاړو فرمائے بے ادرا ستم کا ہنر آزمائے تو تیر آزما ہم جگر آزمائے یا رسول اللہ لبیک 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 یا رسول اللہ لبیک پاکستان تاریخ کے نام اسلام پر تاریخ کے د ټولو نړۍ
بے حصہ او د بے غیرته یو داسې واقعه وشوه چې د خپل نبي د عزت سودا مسلمانان وکړه. تاسو وایئ دا وړه خبره ده؟ د خپل نبي د عزت سودا مسلمانان وکړه. یوې ښځې ښکاره ویلو چې ما حضور ته کنځلې کړي دي، سیشن کې اعتراف کړی، هائی کورټ کې اعتراف کړی، د دې ملک د آئین او د قانون مطابق په هغې باندې فیصله د مرګ شوې وه. تا صرف د یورپ یونین په دباو باندې، د مغرب په دباو باندې چې موږ به تاله چې کوم دی په آسانو په اسانو شرایطو باندې قرضې درکو، موږ به تاسو ته فنډونه درکو، موږ به ستاسو نوم د فلاني لسټ نه وباسو. تا صرف د مغرب دپاره د خپل نبي د عزت سودا وکړه او بیا لاړې په یوکې کې د وفاقي وزیر تقریر وکړ. 51 منټ انټرویو دا ته وورا یو غیرتي مسلمان یې نشي اورېدی. هغه په هغې کې وویل چې په دې فیصله باندې عدالت محرمه فیصله خو موږ کړې ده او په دې فیصله زموږ مغرب کې سترګې اوچتې شوي دي. ما ویل ظالمه تا ته پته نشته چې سترګې چېرته اوچتول غواړي؟ سترګې هغه ځای ته کې اوچتې کا چې چېرته ستا نه ستا مور هم مخ واړې. نه د یورپ په کار راځي، نه د مغرب په کار راځي، نه د پلار په کار راځي، نه د زوی په کار راځي، نه د رور په کار راځي، نه د چې کوم دی دغه مال و دولت په کار راځي. هلته سترګې اوچتې کا چې چېرته ستا په کار صرف اور صرف د مدینې منورې جانان مبارک لاجل وہ جہنم میں گیا جو تجھ سے مستغنی ہوا ہے خلیل اللہ کو حاجت رسول اللہ کی لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا بٹتی ہے کونین میں نعمت رسول اللہ کی. حضور علیہ السلام دربار پر بستر کی نہیں ٹکڑے خپل محبوب ته مخامخ کېږي نه یو تپوس خو به کېږي چې ستا د جغرافیایي حدودو خبره راغله تیارې وختې په میزایلو باندې د لاسونه ووهل ټینکونه لاړل راغلل ګاډي خلکو ټوپکې راوښتلې وایي مونږ ټول چې کوم دی د ملک د دفاع دپاره تیار یو. الحمدلله مونږ هم تیار یو د دې ملک د چپې چپې د حفاظت دپاره تیار یو د دې د جغرافیایي حدودو دپاره د ټولو نه اول وینې تویولو ته تیار یو. ملک او وطن زموږ هسې مسلافو جوړ کړی. زما نیکه به فرمایل د زړه په وینو به سیراب کړم ګلستان د وطن ګیله دې نه کوي زما ښکلي یاران د وطن زه د وطن په لیلا یم لکه مجنون لیونې ما ته گلشن ښکاري ګلدشت بیابان د وطن شراب د ننګ چې په پیالو کې د جګر څکلي شي محمد امین دې یادوي ښکلي ځوانان د وطن دا ته تیار پلیټ کې میلاو دی زموږ اسلافو پې وینې توی کړي دي. زما نیکه مبارک په 11 کاله جلا وطني تېره کړې ده او چې کله یې جلا وطن کړ د 3 کاله قید با مشقت نه پس چې دی د هریپور په جیل کې 3 کاله تېر کړل او د هغې نه پس کله چې کوم دی جلا وطن کړ نو د افغانستان ځمکې نه د خپل وطن پسې سوې سوې نارې والې دي سوې سوې جوړاګانې ورپسې کړې دي. ما او تا ته څه پته د وطن صحیح مونږ خو د سترګې کولاو کړې ازاد وو مونږ خو د سترګې کولاو کړې انګرېز نه و مونږ خو د سترګې کولاو کړې د انګرېز تورې شپېلې نه وې مونږ خو ازاد وطن کې چې کوم دی سترګې کولاو کړې مګر دې اسلافو د انګرېز په سترګو کې سترګې ورکړې وې د هغې دغه لوی لوی فوجونو له شکستونه ورکړي چې کله یې جلا وطن کو افغانستان ته واورېدو د افغانستان د ځمکې نه فرمایي رب دې خالق له غدار مکار ظالم دشمنه وطن خوږ وطنه ستا خورې خس ماته خوشبویي دي له خوشبویي سمنه وطن خوږ وطنه آبادوم به دې په هر تدبیر چې کېږي زما زړګی خوږېږي زما ستا آبادول په ما فرض شوي دي له خپل سختنه وطن خوږ وطنه هېرېږي مې نه په وړو سترګو مې یې لیدلې وطن ډېرې ښکلې قدم نجس د غماز لرې کړه ستا له تنه وطن خوږ وطنه او که مې فرشونه سل تر اړخه د کم خواب خواره شي په صد آداب خواره شي مال حرام کله راځي بې له تاجانو تنه وطن خوږ وطنه او خواږه یاران که د وطن ګلې د ناز کوي نه له محمد امینه د معذوره عذر یې پیش کړ له شیرین دهنه وطن خوږ وطنه مونږ ته څه قدر دی څه پته ده چې د وطن ځکه خو ماغیارو له په پلیټ کې ورکړی دی قانون پکې د هغې چلیږي مرضي پکې د هغې چلیږي اسلام خلاف آواز پورته شي نو څه چل دی دا د چا په دباو باندې د افسوس خبره خدا ده د یوې چوړې ښځې دپاره 40 زره د حضور غلامان ګرفتار شو د حضور علیه السلام د وارثینو نه وارثین انبیا علماو نه ګیرې راښکلې شوې هغې باندې تکلیفونه تېر شو بیمارانو ته دوی ملو نشوه اتیاو کال یوسف سلطان شهید رحمت الله تعالی علیه نه په جیل کې سوته
मुलाकात तो बदले नशी टेलीफोन जाता नशी कोले तब अवे द दुनिया द टोल नगल जुर्म दी करे दे दागे बावजूद यो सरे राजी कारा 50 किताबां ने पनुन रवली अब अगर ताबां ने पनुन रवली अगर गिरीगी अगर तो 45 घंटों के दम नदम नबा इज्जत बारे हाई में लावेगी इदा द खैर सगाले पैगाम दे द खैर सगाले पैगाम सिर्फ अल्लाह के दुश्मनान द पारा दे द हुजूर द उलमानो द खपल मुसलमानान द पारा निश्ता तरी कौन दुनिया शवे दा उलमा दी दी जमीन द सर ताजुन दी बीस जुर्म करे दे जुर्म 20 करे दे कते तो हुजूर द इज्जत द पारा रा वो तो जुर्म हुए वो तो खपल दमतो द पारा यो सनो फजी शुरू नास में जुर्म दागे वलवे द तावल जेल तलाशा ताज कमरे दा कौम मासूमाने द कौम की जनाने था पर सरेआम पर बाजार के डडोली दी जो जुर्म दे दा जुर्म दे पाकिस्तान दे गड़ा द पारा नो जो से पाकिस्तान द ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह द पारा जो से अफसोस लाद मुंगा पाकिस्तान रोटी कपड़ा मकान तक कमरे रावाड़ो मुंगे ना पाकिस्तान की नमून रोटाई पकार दा पाकिस्तान की नमून जामे पकार दी पाकिस्तान की नमून और पकार दे पुलिस पकार दी औदा वच कमरे जमून रोडू ना पकार दी के इस्लाम का डाक दिया दी कना तेरे इस्लाम खिलाफ मजाक उड़ावी की दिकना यो प्रोग्राम द पार वक्त ऐसी द डीसी दफ्तरों चक्कर वे वले खुदा अल्लाह जिक्र कोमा चिबिया पर मैदान के कहता त पता दास्ता मदरसा की से निष्ठा हल तदुम खलक नाराजी उसमें रजा खान से बीजा की प्रोग्राम में कहता वो खलक रान अगले तो खलक बाहर चिकन दियो से बन से चिता से मैदान रावले नाना मैदान के बन के सबन में मैदान के दम तो बन के नाना मैदान के वदा अल्लाह दावत रसूल खबर है फलानी से के वके फलानी से के बन के तो हमदा सनत का सननिष्ठा दा टोल हर से हुजूर को खातिर दी दा पाकिस्तान दा हुजूर जुलूम सदका दा पाकिस्तान दा हुजूर दा कदम खौर सदका जो हुजूर गुलामान जो पाकिस्तान के चलता हो ग्वाड़ी रसूल महबूब तज़किरा वकई तस्लीमा सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद व आलिहि व रहमतिहि बिअदद कुल मारमिन नमाज इस्लाम को मशारा मुहाजिरीन दुआन वक्त के जो तफूल आवाम खवासो